السلام علیکم ګران لدونکو، زه محب الله خان د کیپیټل ریپورت سره ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. ګران لدونکو، نن موږ به تاسو خبره کو د لی په بلوچستان په شمول په کوټه کې کم سمارټ لاکډاون چې دا وخت دوام لري، د دغه سمارټ لاکډاون سره زموږ غریبه طبقه، زموږ کم دلی دیاړیدار طبقه چې دغه څومره زیاته متاثره ده، او خاص کر موږ او تاسو به نن خبره هم کو پر ګرانی باندې چې ګرانی څومره ده، او د لیچ دی د سبزیانو قیمتونه، د میوجاتو قیمتونه، د غوښو قیمتونه خاص کر هغه څومره زیات شوي دي، او موږ او تاسو په غوښو کې د چرګ غوښه خامخا یادولی، د چرګ غوښه کم یو کیلو چې دی هغه در څلور سوه شل روپو پورې چې دی هغه رسېدلی دی. نو دې وجه باندې چې دی کم دلی عام ښاریان چې دی هغه د کومو ستونزو او مشکلاتو سره چې د دوی مخه ده، د دوی سره به نن په کیپیټل ریپورت کې د دوی سره معلومات کوو چې دوی څه وایي د ګرانی په حواله باندې، د سمارټ لاکډاون په حواله باندې. او بل ورته چې دی دلې زموږ دا وخت زه ولاړ یم د کوټې ښار پر باچا خان چوک باندې، پر دغه چوک باندې په ګنډ شمیر کې چې دی دلې مزدور طبقه چې ده دیاړي دا رقم طبقه چې دغه سهار اوه اته بجې راځي او مازګر شپږ اووه بجې باندې د دې ځای صبر ته ځي، په دې امید باندې چې دوی کورونو ته بچانو ته او هلته یو شی وروړي، یو شی په لاس کې چې هلته دی ورننوځي کور ته او بچان یې ورته ولاړي چې بابا رالی یا کاکا رالی یا لالا رالی، یو شی راوړي دی. د دوی سه به پوښتنه کوو چې دوی څومره د ګرانی سه او د سمارټ لاکډاون سه دوی څومره متاثر راځي، د دوی سره پوښتنه کوو د غریبه طبقې سره، مزدوره طبقې سره چې دوی د ګرانی په حواله باندې او د سمارټ لاکډاون په حواله باندې دوی څه وایي، څه نظر لري؟ جی بالکل، دا وخت زما سره مزدوران ولاړ دي، د اختر چې د نن پنځمه ورځ ده، دوی سره معلومات کوو چې دوی روزي څنګه تیر سولې، اختر څنګه تیر سولې، چې دوی سمارټ لاکډاون هم دوام لري او د دوی د مزدوریان هم ډېرې زیاتې کمې سولې، ګرانی هم ډېره زیاته ده، نو دوی سره د اختر په حواله باندې معلومات کوو او د ګرانی په حواله باندې چې ژوند څنګه تیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو نوم؟ زما نوم کریم خان. کریم خان، دلی راځي باچا خان چوک ته پر څو بجې سار راځي؟ مازیګر ماشام څه وخت ځي؟ سر موږ په اووه بجې راځو، تر ماشام پورې ناست یو د خپل بچانو د رښت لپاره، یو کار ما ملاو سی، یو ځای ما لاړ شو، د یو چا په کور کې رنګ منګ وکړو، هغه کله راته دولس سوه راکي، کله زر روپۍ راکي، هغه په خدای پیسې هم نن سبا دی سو، کله زر روپۍ سي ماتې کې، کله سل روپۍ دا ته رسوي، او کاروبارونه هم سره ډېر خراب دي صاحب، هر سړي سره سا سکار وکړو، خپلې پیسې په ډېره خواري ملاویږي صاحب. د ګرانی ډېره زیاته ده، نن ما د چرګ غوښه یعنی ما بایه کړله په څلور سوه روپۍ، څلور سوه شل روپۍ باندې یو کیلو. و صاحب، دا د ګرانی ډېره ده، والله که په خدای سي د ماښام اوبه پیدا کړو، د غرمې بیا اوړه نسته، سی اوړه پیدا کړو بیا وروره غوړي نسته، په خدای کرایې په شاریان بل راته راغلی، د ګیس د بجلی غه پیسې نه لرو، سی هغه بل په واخو، مطلب ما بل و دغه پیسې ادا کړو. اختر مو څنګه؟ اختر مو صاحب، په خدای سي هر شی مې په پور واخیستی، بچانو ته مې کالي واخیستل، د هغه پیسې اوس هم لرا باندې دي، والله که د ماښام غلرو صاحب، در په در الله دې نه کوي، خدای دې نور ورو دا بازار دې خدای خلاص کړي. څنګه مسره دلې بل ور ولاړ د سر پښتنه کو؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو نوم؟ ما نوم حضرت علي دی. اچھا حضرت علي صاحب، څه بواز ګرانی ډیره زیاته د مزدور طبقه چې دغه د دې سره ډیره زیاته متاثره ده، څه بواز د ګرانی په و سر جی به خې ګرانی ډیره زیاته ده، مطلب په وشي باندې سر نه خلاصيږي، سر چار شي مش با کو هغه مطلب په ډبا لا بای دی، وم بلان د غره کم دیم د ګیس دم د بجلی ده، سر هر شي چې دی مثال هغه بالکل په ګرانی روان دي، کده سبزی راوخې، کده غوښه راوخې، اوس غوښه ده اختر صدبی ورځ مخکې په 1400 روپۍ کیلو د غوایی ده، د چرګ دا ټیم تقریبا سر په 375 روپۍ، په 460 روپۍ تقریبا، ما پرون په 375 روپۍ، نن په 390 روپۍ، په 400 روپۍ پر کیلو پیدا کړي. و سر هر شی چې دی دغه رقم دی، کې دی غوړي راواخستې، کې دی پاڼې راواخستې، سر والله که په یو شی باندې چې دی سر نه سره خلاصېږي، مجاریان پریشان وي چې اوس څه وکړو، دلته برته دی دا اوازه لګېدلې ده چې لاکډاون چې دی مطلب د دو تاریخ سره برته مطلب بیا دوی دا میټینګونه سره کړي دي، کېدی سي وایي دا بیا برته مطلب اوس چې غریب طبقه راواخلي، هغه مطلب په چیش سره پرکې، په یو شی نه سره پرکېږي سرجي.
اختر مو څنګه اختر څنګه تیر خو په سر چار دکان ته به ودرېدل کچوټه وک ګوټو کده خوراک شی کده کده غستنګ او هر شی په ډبله به یو ک کپڑا دیوم به دا غره کم وس هغه ما پریشان او چاري وبره غوي به تا ته در معلوم چې دوی دوی میاست لاک ډاون وس مش مش چیرې بلار سو هر سړی چې دا خبرم کړي دا غوي ای کړ خو مش نه دا خو د بالا ستی سجدي دا کسر روانه ده نو کیږي به بس خدای دیو کی سر چې امن راسی الله پاک دې سر ارزانه کی اور دا لاک ډاون دی خدای پاک په خیر خیرت سره ختم کی اور دا کرونا دی الله پاک په ختم کی بس مش خدای دغه دعا کوو سر جی جی بالکل څنګه تاسو د دې مزوران د لې خبري واورې دلې چې د سمارټ لاک ډاون سره مو ډیر زیات متاثر یو روزه او پروزه کی چې و کاروبار هغه وخت هم ډیر زیات کم وس سهار چې واغ مو راوتلو اته نه بجې بیا په 15 بجې برته د رش کش بس دکانونو او مارکیټونو د لیوه بند سو زموږ کم روزګار چې واغ ډیر زیات متاثر او موږ مزور تپکایو خاص کر زموږ د صوبای حکومت سره د وفاقي حکومت سره د عمران خان سره دغه درخواست دی چې د لی د مزدور تپکې لپاره او د غریب ولس لپاره چې دوی یو جلا پیکیج دوی اناوس کی په دغه لړ کې د ګرانی په حواله به د نورو د لی د شاریانو سره خبره کوو چې دوی څه وایو څه نظر لري جی بالکل ګرانی له دونکو دا وخت زما سره دلې سپینجری ولاړ دي د دوی سره خبره کوم چې دوی د ګرانی په حواله باندې دوی څو یو څومره غریب طبقه چې دا یا میډل کلاس چې دا یو څومره زیات جن متاثر دي السلام علیکم وعلیکم السلام اول خوځستی مننه ادا کوم خیبر ټی وی چې تاسو دا مسله په مخه خسته ده د ګرانی ګرانی دونی ډیر ده چې غریب سره د مرګ پورې ورسه دي دیو ټایم ډوډۍ نصیب پورې کوي اوستا ته معلومه ده چې چرګ وګوره څلور سو روپۍ ټماټر وګوره دالونه وګوره بوره وګوره غوړي وګوره مزدوري نسته کاروبار نسته اور ګرانی د اسمانه سب خبرې کوي دونې ګرانی موږ په زندگی کې په اول ما 15 یا کال عمر دی ما په زندگی کې دونې ګرانی نه دی لیدل ما هغه زمانه م لیدل و چې دوه لسانه بوره سیرو اور نن چې دی نوې روپۍ اتیا روپۍ نو دا چې دی خاص د عمران خان د وجه نه ولی چې دی کنټرول نه لري د سیاستدان نه دی د یو کرکټر د کنټرول نه سی کوي دا اوس جانګیر ترين چې دی هغه دی بچاوي دا د وجه سره دی وای چې نواز شریف لټکی پاکستان نه او پیپل پارټي ورور ست خپل خلک ست خپل خلک چې دی دوی دا چې دی بوره ګران کړه غوړی ګران کړه او ذخیران دوزی کیږي او بلیک مارکیټینګ کیږي ته بای لوی لوی خلک لوی لوی تاجران ونیسه تنسه چې دی هغه خلک چې ستا سره سیاسي مخالفت لري تخپل خلک ونیسه چې دوی دا ولی بوره ګران کړه دا ولی غړی ګران کړه دا چې و چرک څنګه ګران د دې ته کې کاتو اچھا بجلی بل سوی ګیس بل دا دونی را روان دي چې یو کور ته اوس هم پنشنر زما چې دی شل زره پنشن دی زما بل راځي لزر اته زره خالد سوی ګیس بجلی زبدا بل ور کومه که خوشیان بساتم بچان بساتم بیماری خوشی غم دا سی بد حال دی نو دا د خیبر ټی وی ډیر زمانه نه شکریا ادا کوم چې دا مسله په مخ را خسته ده باید چې اوس په دې باندې حکومت غور وکړي مننه ډیر مننه زمو سره دلی بل اج صاحب ولاړ دی د د سر پښتنه کوو السلام علیکم وعلیکم السلام اچھا سب وایست یو خو سمارټ لاک ډاون روان دی کرونا د بل حالات دي خاص کر د معیشت په حواله باندې د لید کاروبار په حواله باندې ډیر زیات متاثر دي د غریب ولس دي شاریان سي دي عوام سي دي ډیر زیات من متاثر دي سب وایست خیبر نیوز خو اول ډیر شکریا چې مطلب دوی دغه خبر چي دي دغه د پاکستان عوامو ته دا رسی او بیا دغه د جذباتو دغه چې دی هغه ته رسی خبره داسې ده زما په مشاهده کې چې کوم دغه راغلی دي مزخو بذات خود زه یو حکومت پاکستان ته بیا حکومت بلوچستان ته دا خواست کوم چې داسې دغه جوړ کی چې دغه زموږ تجار چې دی تجار دغه تجارو څه ګرانی چې دا هغه مصنوعي ګرانی هم جوړ کړی ده یعنی دا سیده سی هر تجار یو خپل خپل دغه شی دی نو دا غریب طبقه چې دا هغه ډیر سخت متاثر ده او بیا دویم شکر دی مور اول انسانان یو بیا په انسانیت کې بیا مور مسلمانان یو نو زه دا تجار ته زه یو درخواست کوم چې د خدای دپاره دغه وخت چې دی دغه وخت د هغې منافع نه دی چې ته د یوې روپۍ شی په دوه خرڅه دغه وخت چې دی ته منافع وکړه لیکن
چاته یو دغه هم ورسوا د دغه کم مهنګای سچ دی د ګرانی سچ دی کم دلیچ دی غریب ولس دی مزدور طبقه چې دا دیاړی والا چې دغه ډیر زیات دی سم متاثر دی لاک ډاون چې دی سمارټ لاک ډاون دوام لري در دویم جون پر کېدای سي د زرای په وینا حکومتي زرای په وینا چې لاک ډاون به دی نور مزید هم سخت کی دا سمارټ لاک ډاون دا لاک ډاون کی چې خاص کر مزدور طبقه کم متاثر ده دغه مزدور طبقه چې د پاکستان د مزدور طبقه پرسنټیج دی هغه ډیر زیات دی یعنی د غریب طبقه دغه چې دی هغه ډیر زیات دی د دیغه په کار ده دی چې زیاتر خیال حکومت وکي او لاغه سره سره زمور هغه عوام چې هغه کم سه کم صاحب حیثیت دي چې هغه هم د دې خیال وساتي په کار ده دی چې په هر کالونی کې یو دا رقم دغه وی یو دا رقم کمیټي وی چې هغه ته د یو غریب پته وي چې مور د دې غریبانو خپل مدد هم وکړو او حکومت چې دی حکومت هم په کار دی چې د لاک ډاون کې دا کم مزدور طبقه غریب طبقه کم متاثر دي داغو خیال وساتي هغه ته دا تر پیکیج دغه کې چې داغو بچان خوار نشي او هغه پر دې شي مجبور نشي خودکشیانو باندې مجبور نشي پر یو بل بیکار عمل باندې مجبور نشي نو مننه ډیر مننه دا وخت از موږ سره یو مزدور ولاړ دی بیلچو کولنګو سامان چې د سره خپل اوزار چې دی ورسره د غرمه د لمر ډیر زیات تیز دی د اختر پنځم ورځ د سره معلومات کو چې د اختر څنګه تیر سو روزي څنګه تیر سولې وس دي د اختر نه پنځمه د ګراني ډیره زیاته د سمارټ لاک ډاون چې دغه دوام لري وسم په ټول پاکستان په شمول سو بلوچستان او کوټه کې اسلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم زمانو معلم علم ورور د سټیم سبا چا خان چوک تاسو راځي د لیک شنی لا باشا خان چوک زه یو 15 کال کې راځم زه مخکې بل ځای علم چوک باندې کښنستلم وس راځم دا باشا خان چوک سار پر څو بجې راځي سار د 9:00 بجې باندې راځم بیا تر څو بیا تر 5:00 بجو ناش تر ماشام هم ناش تر 10:00 بجو هم ناش کوم زری پیدا سي وې کني سي پیدا دغه یو لار څکور بل یو ځای خو مزري نست د لوک راند ډنګ ده دغه بیا یو لک بت یو لک ډیر زر په دو ډیر زر په بیل مراغلی ده زوړ مټر يم وړی ده نو يم وړی ده یو ور په مزدری کو دا مزدری لغه کوم مزدری وکول وا دوله سوخاری دا دوله سوخاری دا لمشتری سره مزدری کړي کودای کړي یو لک دو ډیر زر په بیل زما کور په نیو کلی کیلومتر زوړ میټر يم وړید نوې میټر يم راځ وړید دغه دوتر ته ور کلم دیګز دوتر ول یو لک 30000 په جمع کړي یو لک دو ډیر زر په لما سره 15000 نست میټران یاد واړه راځ وړید ما وزیر اعلی ته درخواست چې دا زما بل ما پکې لا دې ما دخل سره بل ګرانی ډیره زیاته ده ډیره زیاته ده په 400 روپی دی چرګ واشه کیلو ده د غریب سړی وس نه ورسی په 400 به خډه را منګای هر څه منګای اغه مخکې څه به و دا د چرګ غوښو په 200 په پیدا سوې چا به مسكين او غریب به خوړل وس په غوم نه خوړل و په خو مخکې به په 200 ډیر په 200 یو غریب به خوړل وس هغه د چرګ غوښم په 400 روپی دا غریب سره یې نسخه کړه کله نور غوښ خو ګر سره وس نه ورسی یعنی هغه د غوای غوښه ته یاد پس غوښه ته ته مو د لیر ګو په د پس غوښه په 0 روپی په 100 روپی هغه خو غریب خوړل یې نسی غوایی دا پشپار سور پیدا غریبی خوال دی سلور سور پو دل تمزرین دی سلور سور پو واس نست سی غریب سالا او خوری او بیا بدر از ما بیل یو لک دو دیر زر پی لما زپا کور که لس رو پی نلر سنگا چه تاسو گرانی لدون کو دا دی مزدورانو دلتا خبری واوری دلی مجلس مو واوری دی چی یو خو زموش چی دی کم بیلانسی دی اغا یو لک دیر زر رو پی یواز ماته بل راغلی دی د گیس غو میټران سي د غید واړه را سوړی دی او بلور چتی د لې گرانی هم ډیره زیاته ده د کم په وجه موږ د بیلابیلو مشکلات او ستونزو سره یو مخامخ کوو موږ کم ستونزې سي دي هغه نور هم زیاتیږي دوی دا هم وای چې حکومت کېدای سي خدای دې نه کوي چې د دوام جون بعد دوی دا کم سمارټ لاک ډاون چې دا په
مزید سخت کی نور هم زیات کړي نو بیا و موږ څه کو دلې وس خو موږ ازو بچا خان چوک ته دلته ناسو پر دا چوک باندې سار واته بجې راسو بیا در مازګره پري دلته ناسو ته یو مزدوري په لاره باندې چې څوک راسي موږ بوسه د ځان سره خو هغه هم مسختر دی بیا روزه و هغه هم ډیر زیات په مشکله پدې کې ګران دونکو دا راغلی نن بچا خان چوک ته د مزدوران سره د ګرانی په والن موږ خبره کو موږ اخلو یو کشتی غوندي دمه د دمه بار بار ازور د سره بیا خبره کو چې سوي د ګرانی په والن مزدور طبقه اجي ګران دونکو د دمه ورسته چې یاري موږ بیا استاد په درانه خدمت کې حاضر سو دا وخت ما سره دلی ورونه ولاړ دی د دوی سره خبره کو چې دوی د ګرانی په والا باندې دوی سوای اسلام علیکم وعلیکم السلام استاسو نوم منم عبدالبشیر اچھا عبدالبشیر ورور سب اس ګرانی ډیره زیاته ده دونه زیاته ده سرجه کسان په خدای په 220 روپیا باندې مرګي کیلو د گوش اوس په 400 روپیا کیلو دی کسان په خدای په دې مجبورې نه کار سره نه روزګار سره یو دم اخترم تیر شو رمضان مبارک هم تیر شو بیا هم دا گوش دی د مرګي دا په 420 روپیا باندې کیلو ورکی نو دا موږ د حکومت سره یې له کوټې ګورمن دې ته خپل ریټ ورکی د دې شندام نه دی معلوم د مغرب سړي یار بیروزګاری ده دکانونه بندې شهر بندې غریب عوام ګرځه بیروزګار دی بیکار دی نه کاسه نه روزګار شته د غریب سړي نو وغوښت هوا کېږي مخکې په 210 روپۍ کیلو اوس په 420 روپۍ کیلو دی ګورمنټ دې چرګ غوښه د چرګ غوښه د مرغۍ غوښه په 420 روپۍ کیلو دی غوایو د پسه غوښه په څو هغه چې دی په 600 روپۍ باندې دی په 650 روپۍ باندې د غوایي گوشت دی پسه ده د غریب سړي 11 یعنی موږ د لیرې ورته ګورو بس هغه خالي هم لوک دیږي که اتنه وس نه جو هم لی سکتا ی جو مرغي که وسته و بې مهنګا وږي هما رات څه بېږ نو دا به کوو څه اخر دا موږ د ګورمنټ څخه دا خواهس کوو چې دوی خپل ریټ ورکړي پر دې چاپې ووایي پر دې باندې دغه وکړي د دې بس خاص وکړي ګورمنټ نو سره دلې بل ورور ولاړ د سر پښتنه کوڅ دی څه وای د ګرانی پاول اسلام علیکم وعلیکم السلام سلام سره مسرو خیر څنګه تاسو نوم عبدالحد اچھا عبدالحد څه کار کوي روزانه کار کوي روزانه نست بل زاده ګرانی ده بل که شته د چا وسره سي سي وک مطلب دلته څه ټیم سبا چا خان چوک ته راځي تاسو دل ډیر وخت راځي دلته ولاړ نه کارونه ستنه شې ټول ورځ ولاړ دغه پالتو ولاړ سپیدا څنګه مش په سر په روزانه را 400 دغه شکیله ده چر نو دا به اخر کوي څه دلی خو جدي دا نور سبزیانو قیمتونه د میوجاتو قیمتونه اخوم ډیر زیات لوړ شوی دی غوښه په څه د چرګ غوښه په 400 روپۍ ده د غوایي غوښه چې دا غ په شپږ شپږ نیم 100 روپۍ ده د پسه غوښه خو بس موږ د لیري بس ورته ګورو دا مسكين خلک به داس لیري ورته ګوري بس صحیح دی والله که څه وکړو موږ بس نه رسې دا غټ غټ خلک سره وښه کې خپل ما بنس کې یو څه سره کوي چې موږ خو هیڅ نه کوي ونه بل څه دی سمارټ لاک ډاون د لې دوام لري کاروبار مو څومره جن متاثر دي نن کاروبار دا تیوار باندې سوال کړه ما شام په ډوړي پر راځم دا غال سن یو ځای کارون نه پیسې پیدا شي بیا مخکې به 200 پیر ځنه اوس 500 400 پیدا کوي روزه کی څنګه روزه څنګه وختر مو څنګه تیر روزه شواله د اختر ولا کده خاص خوند و دا اختر کې یو ځای لاړاس نو لاړاس پکنیک ځای نه خوم باندې د میلو ځای نه باندې ولا کده کور وته لیو کور ناشته و کارونه نسته سړی اس خدای کار پیدا خپل کار ته لاس یو ځای د امارات زیاته وای سړی ما د کور نه ځاګه دې شد جی بالکل څنګه چې تاسو د دلې د دغه مزدورانو خبري واورې دلې چې موږ د ګرانیسه ډیر زیات جنې متاثر یو دلې د چرګ غوښه چې دغه 400 روپۍ ده او د غوایي کم غوښه چې دغه شپږ نیم 100 روپۍ ده او د پسه غوښه چې د یا کم د بيزي غوښه دغه موږ د لیري ورته ګورو بس صرف دلیر سا دغه غوښ د سیدی مش کتل ایسو نږدې مور پرې ژدې مینه نور کله لایسو یو ول سو د ول سو روپۍ سیدی هغه د پسه غوښ د سره قیمت سیدی نرخ سیدی هغه رسیدلې دي نو یو ول د ول سو روپۍ مش مزدور طبقه یو غریب خلک یو مش وسه دی هغه نه پرسیږي په دې ولا بده ګرانی په ولا بده نور دلی د عام ول سیدی شاریان سیدی سره خبره کوڅ دوی سوای وس نظر لري دلی مو سره بل ور ولاړ د سره خبره کوڅ دوی سوای د ګرانی په ول اسلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم ورور اجی نیاز محمد اجی نیاز محمد ورور کاروبار څومره جن متاثر څه کاروبار کوي تاسو کاروبار ورته فروټ کاروبار کو د فروټ کاروبار کوي نو په دغه دوه درې میاشتې خو دات باندې مې درې میاشتې کې لاک ډاون بیا سمارټ لاک ډاون بیا روزه وو سختر کاروبار څومره جن متاثر کاروبار خدای دې ګوره یو ګرانی ده بل دا پچ راغلی دي د دې د وجه ډیر ګرانیم ده کاروبار ګسستانه مو چار شهرالو د بازار بو فروټ کاروبار کو هغه په یو ورځ کې خرڅ دي اوس په درو ورځ خرڅ شي دکاندارانو دکانونه باندې دا مرز د وجه کاروبار ګسته نه ګرانی ده
بل ورته چر غوښه ګران اسولې دا پسو د غوایي غوښه ګران دي شپږ سو روپۍ سیر د غوایي غد په 1100 پسغ چلی د 1100 روپۍ سیر د چر د چر د نو دا ګران نه غریبان خلک به شلو پرچ کاربار ها سبزی نس خوړل نو دا ګران دي بل دا پتر غلی دي د ملک ته در په در اگر کړی دا وج ډیر ګران دي شینس کاروبار ستنه ګس کاروبار ختم دی یو شینس نو موږ همسه دا دغه کوچ به درځنی جوړ کی دا خودلی دا څار دا توسه بیا در شپه جو بجو پر وخت ور کول سوی دی مارکیټو دکانو ولا هغه دکانو ولا تخ ور کړی دا ټیم ګور و داخل ګو دکانون بند دوی میش بند و دا کې رات کول داران دا جیدادو ولا پرک کې راځي غوایل دا نور پر جیر شو نو مې کې راځي نو وخت کول داران ګره دغه در په در کړګه دا بیماری رااله و چې در سړی زکام کی ډاکټر لا ورسی هغه جمع کوي ته کورونا نو کاروبار نستانه یا د ستوري خوږی یا د ټکوې کیږي دا بیماری ده نه جوړی نه دي نو هسپتالونه خوم بند دي د سرکاري هسپتالونه او پیډیانه بند دي د پرایویټ را بند دي خبر اوس پرایویټ سرکاري هغه ټوټل بند دي یوم نه دي خلاص شهر سړی وځي چې کښنه مریض نه جوړی د زړه بیماری ډاکټر ورس چې هسپتال یو ډاکټر هم نسته نو په دا وجه نو یو شی هم نسته ډاکټر په سرکاري هسپتال کې نو بیا چیرې و چې پرایویټ نسته سرکار هغه هم نسته یو ډاکټر نسته نو په دا ځکه دا بیماری د عذاب دی اوس هلا پاکت خرج مخصوص پیش کی ډیر ډیر مننه دلید مو سره یو بل ولاړ دی د د سره معلومات کو السلام علیکم السلام سلام تاسو نوم رو نن بچا دی بچا ورو سره کاروبار کوي دا فروټ کار نو فروټ څومره تاسو دا وره ساس کاروبار جن متاثر کم ځای در نو لای د کم ځای ته چې دا میوه راځي دا وڅ کم چې دا جتا دا کم به څوږي ټوټل دغه ترا به استي او دا کم ډاکټرانو دا کم د کورونا حساب کتاب چدی دا بالکل عوام ډیر په تکلیف دی په هر ځای کې دا تکلیف دی دا د غوښو حساب راوغه دا غته بارا 1200 مرغي هر سړی مهنګایي رااله او خبره دا ده بای مردا حکومت دا درخواست چې بای دا بای مردا دې برداشت نه لرو دا دی وای بای پر یک تاریخ باندې وروره کلپی لګیږي موږ باندې په دې وطن لرو نو د کلپی به څه ورتري عوام ډیر په تکلیف دی سلام نو د لیچ د ګرانی ډیر زیات اسول خاص کر د سمارټ لاکډاون په وجه څومره د غریب د شدید له مزدور طبقه چې د دکانداران سي دي فکر یې نه غواړي دوی میاشتې مت کېدای شي حکومت وایي چې موږ به د جون دوه مواد بیا کېدای شي د لاکډاون شي د سمارټ لاکډاون شي د نور مزید هم سخت نور سختي خلان په دې باندې چې بای عوام دې ته مجبور تو چې دې ګر سره ورور ارتال وکي راوځي د روډو ته د کورونا ته نمري د لوژ مري بای نه بجلی ته نه ګټ ته ورور د دې خو منګایان دي بلانې پر ارزاد کړه دی ولې موږ دایوي میت به درې میاشتې موږ مافو داغه باوجود ورور د دې دادي دبلې خړلې پانی تر سړی ورور سرکاري ملازم په بغار دي نو پرایویټ به څه ترای اجیت څنګه ستاسو خبري واورېدلې ګرانلدونکو دلې موږ نن راغلی وو د کوټي ښار باچا خان چوک ته دلې کم مزدور طبقه سی و موږ د دې سره د کاروبار په والا باندې د دوی د مزدوري په والا باندې دوی سره خبره وکړه مزدور طبقه یعنی د سمارټ لاکډاون سره ډیره زیاته متاثره ده او څنګه راغلی ده دوی دا وای مزدوران دلې چې موږ به د کورونا سره نه عمرو لیکن مشتبه کدايس زموش کم بچان سي دي يا مش کم غريب دلي کم ولس دي کم شاريان سي دي هغه بده وجس عمري نو دا غم یو ډیر چې دي دلي یو مشکل دي خاص کر د ولس لپاره د عوام لپاره دا زموش ځنن پروګرام ګران دونکو کیپټل ریپورت سموش تست تاسو ته نن دا دی وړاندې کوي دلې د کوټي شار کم دلې کوم عام ولستي وو د دې مشکلاتو د مزدور طبقه د دیاړي او طبقه د دې کوم مشکلات سی وو د دې کوم مطالبات سی وو هغه تاسو باور ودل د راتلونکو پروګرام پر امام محب الله خان او ما کیمرمن اقبال احمد راکې اجازه د خدای په امان په دواګان کې میات ساتي.